تاسو په فیسبوک باندې او دا پروگرام په یوټیوب باندې کتلې شي. دا پروگرام خلاصه ده، پہلے یو څو میسیجونه دي دا به شامل کړو. جهانگیر د جلالانه وایي ټول ټیم ته سلام، او څومره وخت وه چې تاسو زه په بازار کې ماما هم ستاسو بازار کې سودا اخیستې وتلې، مننه ستاسو، بس ټیپ میلاو نه شوم هغې د ملنګونه سودا شوم. او دیوانه بابا دې د ادمزونه دی هم د انځرګل په آواز باندې سندره پلې کړې، انځرګل به چک په خیلې سبا پلې کړي. او نن اوس خپل ټاپک دی د ضروري دی، وایي د جمشید خان یم د کور خټک نه ریټینشن پټکیم د سر د ټینشن وینې علاج شته که نه؟ د ټینشن علاج خو شته دی، د وینې علاج هم شته دی، خو یې تاسو څنګه لیکلي ده بې پوه نه شو. د هغې نه علاوه حنیف شاه دی، حنیف شاه وایي چې حنیف شاه خو خپل ځای نه دی لیکلی، خو سلامونه لیکلي چې وعلیکم السلام. او دې وخت کې د لذا کور د نور جمال محمد هم سلامونه په پروګرامونه دې وخت کې، او ټولو مینهوالو ته سلامونه چې ډېره مننه. مونږ به راشو خپل ټاپک ته. زمونږ ټاپک چې دی نن د سر درد دی. د سر درد چې دی دا چونکې تاسو ته لول نه ویلو چې د سر درد قسمونه چې څوک بزنس یې وایي، نو تاسو ته به دا ورسره ورسره اوس پته لګي چې زه کله دا وایم. دا به مسلسل هم نه وي، ځکه چې دا بیا سړی بور کوي. سورج بدای سے وہ بدلی بل ٹاپک بھی بدئی گیا، وہ بدلی جاوی سر بھی آسان شی ورنہ گران شی. نو دا سر درد سے دے ٹریٹمنٹ ہو ہیڈ ایک ٹریٹمنٹ تھا سو پوری کئی بھی ڈاکٹر حکیم نور سعید نے جو سر درد کم دن کر گیا ہوں تو اس طرح ہو رہی ہوں تو جانا پائے کہ پھر دا سر درد معلوم ہوئے خود چیدہ کان نہ کم یا سینہ چی تھا سو دا کارا چاہ دا پیزو کارو دا دو کارو دا شلو کارو یا سلویخ کارو سر درد بھی د هغې علاج په دې پروګرام کې نه کېږي. هغه ډېرې شاته ډېرې وجې وي، نو هغې لپاره تاسو ته پکار دي چې ته نږدې صحیح هومیوپیتیک ډاکټر نه علاج کوئ، نو د هغې علاج وي. کله چې انسان ته پیرنۍ د وي یادومه روبینه، روبینه په تیز طاقت کې د جرمني د وي ده، چې کله انسان ته د ګیس د وجې د سر درد وي ته ته محسوس کېږي چې د خېټه هم پړسېدلې ده، یا دته معدې تیزابیت شته دی په سر کې، داسې محسوس کېږي لکه چې اوبه راته دی، نه اوبه پکې خوټ کېږي نه دومره. او سر درد ورته ډېر زیاتې خو دا پته چې زما د ګیس او د بد هضمۍ د وجې ماته نه کېږي. نو د دغې خلکو دوایي روبینه ده. روبینه په تیز طاقت کې د جرمني دوایي ده، که څوک لس لس څاڅکي د جرمني یا پاکستانۍ تیز تیز څاڅکي د خطب نه استعمالوي، نو د دې سره دا سر درد ښه کېږي، خو که سر درد د کال نه کمي. دغه شانتې د سر درد یو ټوټکه رایاده شوه چې د سر درد د هغه سره ډېر زر ټکېږي لیمو سره. څوک چې د لیمو یو درې د سر درد د چایو د لیمو یو درې قطرې راواخلي او په سر درد په سر په تندي باندې ولګوي، او کوم چې درد وي پای باندې ولګوي، او دا یو دوه منټه مساج وکړي، نو د دې سره د سر درد ډېر تېزۍ سره ختمېږي. هغه خلک چې د هغې سکین چې دی هغه آیلي دی، موږ دې ته سایکوسیس وایي. د سایکوسیس د خلکو د سر درد چې دی هغه د هغې سکین آیلي وي، چې سر راپاسې دي مخ نه رسي، ډېر غوړوالی محسوس کېږي. نو د آیلي سکین والا د سر درد د وایي چې د هغه توجه ده، خو هغې له پکار دي چې قهوه بنده کړي. که دا مسله دي د یو کال نه وه چې د آیلي سکین مخکې دي، نو اوس آیلي سکین د کال نه مسله ده، نو دې قهوه بنده کړي د یویشت ورځو دپاره، او غټ وریجې یا نری وریجې دې بندې کړي د ایکس ورځو دپاره. تو یې د صرف لس څاڅکي د جرمني شپې سملاسو کې په تڼو یو ګیلاس اوبو کې استعمالوي، یا پاکستانۍ تو جه په تیز طاقت کې که استعمالوي، نو خیر د یو تیز څاڅکي د استعمالوي، نو د دې سره به چلو شي، د دې سره به د سر درد هم ښه شي او آیلي سکین به هم ښه شي. دغه انسان له غوسه ډېره زیاته ورځي، د ده غوسه نه کنټرول کېږي، د لوښي هم ماتولی شي، د شیشي هم ماتوي، د سایکوسیس مریض. نو دې له پکار دي چې که کور کې دا شانتي څوک وي، نو هغې نه دا ورکړي چې په وخت باندې خوشي هغه سټوډنټان چې د امتحان ختم شي، د هغې نه پسې په سر درد راځي. امتحان ختم شي نو په سر درد راځي، پړۍ ختمه شي بیا وروسته په سر درد راځي، په وخت باندې نه. او دې جسماني کمزوري هم وي، یا د قد نه او یا داسې وچوچکي، یعنی اړوکي کمزوري،
دغه خلکو دوی کلکیریا پاس تا کلکیریا پاس پچی طاقت کی د جرمنی ګولای دی سلور سلور ګولې درې ټیم په نهار چې باندې ګرین علاوه د دغه سره د د دغه سی خلک جسمانی کمزوري وي غدی دا اډوکي هم دې سره خکی غدی قد کې فرق یې مو څه کوي خو دې مخ کې خو خدا یو کال شو چې دا سی کمزوري کمزوري وي کیږي نو جسمانی کمزوري او د امتحان یا د پړای د پړای د کوستم نن ورځ پړای وو کینه دا غي نه باندې په سر باندې دا درځي کې یا پاس پچی ایکس کې یا نه ساتي نه ساتي اغه خلک چې هغه د په سر کې داسې محسوس کیږي چې ما په دې سر کې د سر درد سره ماته ډېرې د سستنې ستنې پکې شو کوخي د شور سره سیوا کیږي چې لاس سره لګي سیوا کیږي د تیزې روشنۍ سره هم سیوا کیږي خو چې کله دې سملي آرام کوي نو د سر درد ښه کیږي نو ټان ټوله اسپانیا په تیز طاقت کې د جرمني دوی ده لس لس اسکي درې ټیمه په مړه باندې پکاروي د دې سره د سر دغه درد هم ښه شي او ده ته بیا چرې داسې نه محسوس کیږي چې ماته په دې سر کې ستنې ستنې محسوس کیږي هغه خلک چې د مشقت نه بعد د مشقت نه بعد د سر درد ازما ویلو چې دی ارنیکا هم کامنده وایي ده خو د مشقت نه بعد چې کله چاته د سر درد راځي او دا خلک نرم مزاج والی ډېر یعنی د سکول واړه واړه ماشومان وي هغه خویندې وي چې لږ داسې نازکه وي نو د هغې خلکو خو ورسره هضمه هم لږه صحیح نه وي نو د دې خلکو دوی پیکریک اسید ده او په انګلیش کې په جرمني چې راغلی نو اسید آی دا شانتي لیکي اسید پیکریک لیکي اسید پیکریک په تیز طاقت کې پاکستان والا الټه لیکي بل شانتي لیکي په پاکستاني چې استعمالوي نو تیز تیز څاڅکي استعمالولی شي جرمني لس لس څاڅکي درې ټیمو په مړه باندې د سر درد دپاره استعمالوئ که د کال نه کمه مسئله وي نو دغې سره به ستاسو سر درد ښه وي د سر درد قسمونه ډېر دي د هغې دپاره تاسو زمونږ په یوټیوب چینل ډاکټر حکیم نور سعید کې تاسو وګورئ په لیست کې هیډیک او په هغې کې بیا دننه د هیډیک چې څومره د سر درد پروګرامونه دي نو هغې کې ځان نه خوښوئ هغه ګورئ نو بیا ستاسو د سر درد په کې علاج وي خو د کال نه کم خلکو دپاره په دعاګانو کې میاد ساتئ ان شاء الله سبب نیو ٹاپک سرد ویل حال دا اللہ فرمو